عمر بن عبدالعزیز رحمه الله یو پیرا یو قبر ته ودرېدو او قبر ته چې کله ودرېدو نو دې په جړا باندې شو او د قبر هغه حالات یې مخې ته شو او داسې ژړل لکه اوسې چې مړی ښخکلی نو ډېرې ژړل نو قبر ورته راګویا شو او چې کله ورته قبر راګویا شو عمر بن عبدالعزیز ته وایي چې ای عمر بن عبدالعزیز ته زما نه تپوس نه کې چې زه د دې مړي سره څه کوم دی ویل څه ورسره کې ویل زه یې دا سترګې ځان ته راکاږم خاورې کړم زه دې دا اندامونه دا ګوتې د یو بل نه جدا کړم دا لاسونه د تنې نه جدا کړم دا ګوتې د خپو نه جدا کړم دا پنډۍ د نور خپو نه جدا کړم خپې د ملا نه جدا کړم ټول اندامونه پوټي پوټي کړم ټول اندامونه په چمجو باندې چې کوم دی به وخورم ټول اندامونه په چمجو باندې وخورم او دې دا وجود ختم کړم عمر بن عبدالعزیز رحمه الله ډېر وژړل او بیا روانېدو تو نو چې کله د قبر نه روانېدو تو نو د قبر ته آواز وکړو چې الا ادلک علی اکفان لا تبلا ای عمر بن عبدالعزیز داسې کفن د در وښیم چې زړېږي نه او ټول عمر په دا کفن کې نو ده وویل چې راویښې ورته نو هغه ورته وفرمیل تقوی الله والعمل الصالح عمر بن عبدالعزیز تقوا اختیار کړه او نیک عمل کوه په دې کې به په وجود به دې پټي لغړېږي په قبر کې نه قبر کې به لغړېږي نه لکه څنګه چې دنیا کې خلک وایي چې زه لغړ نه شم نو قبر هم داسې دی نو لهذا هر چا له پکار دي تقوا ځان کې راولي او ورسره په ځان کې چې کوم د نیک اعمال پیدا کړي چې قبر هم د رڼاګانې او دنیا هم ښه شي